بسم الله الرحمن الرحيم. اللاست ليكتشر كي مانجا بو اكستندد اي سي ال بان ديسكشن اوكلولو نن ليكتشر كي ان شاء الله مانجا ديسكشن كو بو اكستندد اي سي ال يوزينج بروتوكول بلس بورت نمبرز هاو تو بلوك يا هاو تو الاو بورت نمبر اند بروتوكولز من سا مختلف بروتوكولز دي من سا اتش تي بي بروتوكول ده اتش تي بي اس بروتوكول ده اف تي بي بروتوكول ده اي سي ام بي بروتوكول ده دین علاوہ مختلف پروٹوکول ٹی ایف ٹی پی دے ایف ٹی پی دا بسنگا بلاک کو دیا بس دا سنگا الاو کو دین علاوہ ہم سے مختلف پورٹ نمبر زی پورٹ نمبر 8 ایچ ٹی ٹی پی پزرے پورٹ نمبر 53 ڈی ان ایس دا پارے 43 ہو دا پر دا ٹول دی مطلب دا بٹو سنگا منگا الاو کو اور دا ٹول منگا سنگا بلاک کو ان لیکچر کے انشاءاللہ ہم پر دی بان ڈسکشن کو یا دا سا دا پروٹوکول او یا پورٹ نمبر دا دوڑ منگا سا پا ایکسٹینڈڈ ای سی ایل کی رزی دا منگا پا ایکسٹینڈڈ ای سی ایل با اپلائی کو ناٹ اپلائی ان دا سٹینڈرڈ پا سٹینڈرڈ ای سی ایل دا منگا نیشو اپلائی کو رے فل حضرت خوارزم کزه سمپل یو کمانډ ته اپلای کما ایکسس لیس 190 ڈینای کزه کوشن مارک کما دا اور دا موږ سره پروتوکول دی ایچ پی دی ای ایچ ار پی دی ای اس پی دی جی ار دی ای سی ام پی دی ای پی دی او اس پی دی ٹی سی پی دی یو ڈی پی دی ای پی کمنګ اپلای کو ای پی کې ا ٹو زیڈ 1 والا 100 پر سومنم کمیونیکیشن دی هر سیده ټول بلاک کوي خو زه فل حل شم کزه ٹی سی پی انتخاب کما ٹی سی پی بے پی ٹی سی پی کے منسا مختلف پروٹوکول دیا پورٹ نمبر 8 کے سب لا کوما یا WW سب لا کوما اگر ٹی سی پی باندې کار کے کنا ٹی سی پی سے جس تعلق ساتھی بل تک گزل تے یو ڈی پی انتخاب کما یو ڈی پی سے جس تعلق ساتھی اگر بدل تے منگا بلاک کو کلیئر اوکے سر سمسلا خنو شرے ام دل تے سر دی کی چلے کرے کرے ایچ ٹی ٹی پی سر لگا کینو اگر بازار اما ایچ ٹی ٹی پی خو منسا بری کا پورٹ نمبر با بلاک کے پورٹ نمبر 8 سے مارے دد منگا پورٹ نمبر 8 بلاک کو او کو تو ورڈ استعمال ایچ ٹی ٹی پی WW استعمال کنا هغه به مونږه بلاک کوو دا دوه ورځې دین شله بلاک کیږي په دې باندې مونږه بلاک کوو سمه سلاشتا ها زه راځم اول دې ځان ګورم سټپ بای سټپ ان شاء الله کار کوم چې ته پوه شې زه دې ځان راځم زه دا ویب سرور اکسس کوم ویب سرور څنګه سره 40.0.0.1 سې شو اکسس شلو زه راځم زه دا کلوز کوم زه دې ځان دا پین کوم سو کوم پین کوم پین 40.0.0.1 پنکی اول زفل هل لازم ز دی پی سی تبع ما چې تو ویب سرور نش ایکسس کولای ویب سرور بتا ته ایکسس به نه وي خو ته دی ته پنک کولای شي څه کولای شي پنک کولای شي ریچیبিলিটি وستا ویور سره خو ته ایکسس کولای نه شي خو شو بده باندې ازو دا بسنګ اپلای کو کنفیګ ٹی ایکسس لیس 190 ایکسټینډر یو نامه واسان کای منګه څه کو ډینای ډینای کو سره ډینای آی پی نه کو زګه کزه آی پی د انتخاب کوم آی پی کې پینګ اکسسینګ هر ټول بلاک کېږي خو فل هزه سیس از در ازوم از ټی سی پی انتخابو ما اکسس لیس 100 او سوري 190 دی نای ټی سی پی زګه زه یو خاص پروتوکول بلاک کوم دا به سم ټی سی پی ما د سو استا سورس کوم یا دوم زما سورس د هوست 10.0.0.1 دا زما هوست دی سب بلاک کې مطلب منګه سب بلاک کو any protocol bani ta block kawle shi abc mang 40.0.0.0.1 da block kaw kana de re wal kar ma 0.0.0.0 sai shu kazal da question mark ka ma ta sawai was zara zama eq equivalent da eq to ta gor equivalent sta da de equivalent khos www che kala matlab ya www pawla ki rashi دا ایچ ٹی ٹی پی دے کرن سره ویب سرور دے خدا بلاک کا صحیح تے باندې کوئی شولی صحیح سمجھ لو کنا سره سر دا پروٹوکول نو ٹی سی پی مور ایچ ٹی ٹی ٹرانسفر مور ایچ ٹی پی ایچ ٹی ٹی پی یا ایچ ٹی ٹی پی دا من سپ ٹی سی پی لاندې کار کے کنا من سے دو قسم پروٹوکول دی ویل شی ٹی سی پی یو تے ویل شی یو ڈی پی ہا دا دا انڈر دا دے پاسے من مو چھتا تے من چھکا نو ٹی سی پی برابر ٹی سی پی سے ایچ ٹی ٹی پی پر ٹی سی پی لاندې کار کے بس سم بدل دا بمنگ دا منشن کو ایکول مطلب www صحیح شو دا انٹر کا باقی به موږ سو کو ایکسس لیس 190 پرمیٹ آی پی اینی اینی صحیح شو دنا بعد سو کو انٹر فیس فاسیت نت 0/0 آی پی ایکسس گروپ 190 ان صحیح شو سمسل شتا کزه وس راشم ایگزٹ شو ایکسس لیس ایکسس لیس موږ کریټ کړل دی کنه ک زه د دې زنه 10001 نه دا ویب سرور اکسس کوم دا به اکسس کیږي دا به نه اکسس کیږي او که زه دا پینګ کوم دا به پینګ کیږي پینګ خو موږ ویش یا لاو بي دا خو لګي دا بالکل ز
زرا زما زګورم چې آی د ایکسس کې کنیکسس کې ایکسس 40.0.0.1 نیکسس کې سیدا خو کلر څه زوس دا پینګ کما سیدا سیندی آی پی سره 40.0.0.1 صحیح شو پینکیږي ریپلای راځي خو ته ویب سرور دیزی نه نشي اکسس کولی. ګورم زه یې دوباره اکسس کوم درته که زه فلی اول 20 دا اکسس کوم دا به اکسس کوي 20 به اکسس کوي او تا ورته ځکه چې موږ یاد کړم صحیح شو او که زه 40 اکسس کوم 40 به اکسس کوي نه صحیح شو پوه شو په دې باندې ښه دا خو موږ سره اوله طریقه وه بل دا کوم یو پروتوکول سمپل دی هغه کلو کته پورت نمبر بلاک کې سمپل الته به ولي کې اي کیو اي ټي به انتخاب کې سم انتخاب کې اي کیو اي ټي اي ټي اي ټي کوم اي ټي سیستم आले اي ټي اي اي جي اچ ټي واي کوئی شور باندې ښه ښه اي ټي اي ټي نو مخکې مرته سوالي ښه دا وایې پورت نمبر اي ټي دا سیستم आले پورٹ نمبر 53 پورٹ نمبر 53 سو کی استعمال ہے پورٹ نمبر دی دی ویلی پورٹ نمبر مو ویلی دی اوسر ہو دا 53 ہو دا کا ہونا پکے ہم دا سے خیر ایچ ٹی ٹی پی پورٹ نمبر 80 استعمال ہے اور ڈی این ایس پورٹ نمبر 53 استعمال ہے حضرت دی خوازم کنفگ ٹی نو ایکسس لیس 190 صحیح اوس کزه په سیستم معلومه پورت نمبر معلومه پورت بلاک کومه پورت وسنګ بلاک کو هغه باندې سکسس لیس 190 ڈی نائی ٹی سی پی ہوسٹ تم مکمل نیٹ ورک بلاک کومه ګورم سوری ٹی سی پی 10.0.0.0 زه غواړم چې دا مکمل نیٹ ورک د انټرنیټ نشي اکسس کولای سبو کو 40.0.0 بلکې ہوسٹ لیکم ہوسٹ مطلب یو وای سمجھتا ہے ایکسس ہم ڈینائی ٹی سی پی 0.255 اب ہم نے سکا سب بلاک کو 40 ویب سرور بلاک کو کرنا صحیح شو حضرت ابو لکھا ای کیو سلام کو غلطی کر رہا ہوں دلتا دا ون کے بیا ختم کیا مجھے ٹون نیٹورک نا ٹون نیٹورک دا دے ټول نتورک دا لري 10 نتورک دی واز انټرنیټ نشي اکسس کولای 10 نتورک نو موږ چې 40 دغه کوم دې سره ورکړ ما څه خبر نه نه شو نه دلته وګور دا ما څه ګورم دا ما څه نتورک شولو او دا ټول نتورک دې خو دې ورکړ ما څه خبر شي او دا یو پی سي شولو او دا 000 ورکړ ما څه شولو دلته خو ما هو سیستم نه کړ ته دلته کنفیوزي مطلب ته چې دا ورکړ ما ختم کما خبر څه ورکړ ما ختم دلته ولیکو هوست او دا به ویب سرور نشي اکسس کولای دا ول لازم دي چې ویب سرور اکسس کوم دي چې ویب اکسس کیږي او څنګه هغه دا غلې پرمټ دي صحیح شو اکسس او که زه دي چې اکسس کوم د 13 کوم کې هم کیږي دي چې نه اکسس کیږي خو شو بده باندې اه سبا تاسو نشته ښه دا کوم سر اول طریقه اوس مونږ راځو فل هدا خبر ولټا کوم ولټا کو ته څه ته مې سرور د اکسس کولای شو خو پینګ دې نشي کولای ها او ویب سرور به اکسس یو خو پینګ مونږ بلاک کو سکه
ping manga block ka hours as a config t no access list 190 samajh lasta sab ko config access list 170 but 170 sorry access list 170 sak out deny sir ICMP daza kam sa ICMP ping ICMP protocol istemal ye deny ICMP pa kam yo bane host balki network ko mention ko ma chota ko sir net 10.0.0.0.0.255.255.255 session ko kam network pa sab ani block ko host so 40.0.0.1 tata mukammal network mukammal network mention ka 40.0.0 da wal card mask mention ka sahi shu bas simple to replay block ka wala shi unreachable abada khala bhai yo apply ka ka zuli kama eco ping bane kai eco matlab ping ka reply eco replay wata sab block la ghos pam golta la ka eco bhi ko bas eco mam likha ka to eco ne likhi bas pal da eco wali sahi shu da wala باقی بمنگ سو کو ایکسس لسٹ 170 سو پرمٹ آئی پی اینی اینی چاہیے شو انٹرفیس فاسی تا نیٹ زیرو سے زیرو آئی پی ایکسس گروپ 170 ہاں او سر جو پوچھ کسی دیسے نو سرور ایکسس کا مدابع ایکسس شی جیو آیا نو جاو کی نا ایکسس سس پکای چې دا غبا نه کوي ایکسس کې کې با ایکسس دا پینګ بنه دي پینګ بنه کوي کزې دې ځان دا پینګ کما کې پینګ 40.0.0.1 destination host سې شو او تاسو البته تا ایکسس کولای شي او ته دا نه شاره کولای باقي راځو مخکې پکې سلی په دې باندې پوه شولې ها دین علاوه که تاسو ډی ان اس سرور ته ډی ان اس هم بلاک کولای شي موږ فل ډی ان اس سرور نشه ام سی سی کو ډی ان اس سرور باندې کار کړی دی ها څه ته وایي سر ډی ان اس سرور چې نه وایي راځي هغه راځه سکیورټي راځه مختلفه باندې کیږي ایگزیکټلی استا چې کوم دی آی پی نوم ته کنورټ کړي او نو آی پی ته کنورټ کړي ها کدی کوم غره شو کنفیکټي ایکسس لیس 190 بلکې 190 په خپله شي دا 140 کما دا ټول هغه دی ایکسس لیس 140 ډینای ډینای کته کوشن مارک دی فوګو یو ڈی پی بلاک کا یو ڈی پی واز ا بلاک کوما یو ڈی پی کوم څه کم پروتوکول دی ٹی ایف ٹی پی راځي دا نو کوم څه راځي پیر شو دا دی فوګو را اني هاو ایکسس لیس 140 ڈینای یو ڈی پی څنګه غوړه ده د هوستل در سره کنه خدا له ولي ته نو څنګه غوړی دی خو غوړه کته سر دا نه سب نو منی سی دی نو ځا پکا تا ما تم تاسو چې دا تاسو ما ته وایي چې په دې نو منی دا شي سیو دی نه ما ته وایي پته دی کته ما ته خپل هم پته ما بل کا تل خلي خو غوړه پورت نمبر نه دی ولا ګلاس هم پس یو ټول 3 منټ دی ما زه تا پکې او زه زه دی کې شته دی خو خلي خو سوال کوي دی خو غوړه کنه دا خپل ولیکم زه دا پورت نمبر دی یو ته ویل شي ٹی سی پی او یو ته ویل شي بلکې سوري او سر ریفرنس ماډل لا یاد شو او سه خو ویل لري کنه دلته هم نه بیا موږ دا کله خو دا سمه کنه یا او سه یې پاره کې پورت شته دی ګور کبه غلطه کنه دا وګوره په ترانسپورت لیر کې ګوت کم نه ګور کو دې څه شو دا وګور دا موږ سره آی پی دی یو تر ته یو ڈی پی دی یو سم سره ٹی سی پی دی ٹی سی پی ایف ٹی پی ایس ٹی ٹی پی ایس ایم ٹی پی ایس ٹی ٹی پی پورٹ 3 ٹیلنیٹ او یو ڈی پی موږ سره ٹی ایف ٹی پی آر ٹی پی چې کومه ده چې سنی پی پی دا پروتوکول دا یو ڈی پی استعمال ای او دا پروتوکول چې کوم نه ٹیلنیٹ دا ٹی سی پی استعمال ای صحیح نن غلطه کې دا وګور سره سبا نو منیسلو او سره ریفرنس ماډل دا ته یو بل ټاپک هم ده خو دا ټول ما لیکلی دي ما ته خپل په دنه شته دا ما په کومه نامه صرف کړی دي دا را پته نشته خدای په ګورم څه کومه یو ڈی پی بلاک کوم ډینای یو ڈی پی نتورک آی پی لیټس سیز مو کا هوست بلاک کوم 10.0.0.3 صحیح شو بس باندې بلاک کې کم یو دی 30 نتورک بس 30 30.0.0.255.255.255 صحیح شکر بے کوشن مارک سر ای کیو
مارك خا دا څه ګور ټي ټي پی بلاکینګ اس ان ام پی بلاکینګ صحیح شو دا کوم سر ڈی سی پی سرور دے 69 کلائنٹ سرور دا فل ہز ام ٹی ایف ٹی پی ٹی ایف ٹی پی نا پتی کی نہ جیسا او کنا ٹی ایف ٹی پی کو پورٹ نمبر دیکھو گو ٹی ایف ٹی پی دا ہورا ٹی ایف ٹی پی ٹریول فیئر ٹرانسفر پروٹوکول پکم ڈیمینشن اس دا ٹاپکس دا پاتے رے جے دے راؤٹر ائی او ایس بمنگ سنگ کاپی کو ڈاؤن لوڈ کو بسنگ اپلوڈ کو بسنگ ڈیزاسٹر ریکوری بسنگ کو دا سٹ ٹاپک پاتے رے دا ٹاپکس دا پاتے رے سی شو دا ٹی ایف ٹی پی دے ار ٹی پی دے او سی ایم پی پی دے دم سکے دم سب کو یوٹیوب پہ بن کار کیں سی شو بس دا سکے دا سٹینڈ نام لگ خبر شو دا ول او باقی سکے ایکسس لیس 140 پرمیٹ سر ماته چې لکه دا لیست راوړی نو لکه سوچ ته یو دغه بل دغه ګورم لکه زوبه کوشن مارک کوم هیلپ ته پاره اصل کې زه خدا هیلپ ته لپاره کوم چې ته وګوره ورته چې زبل کمانډ کم اپلای کوم کته هیلپ نه لګی ته ډایرکټ په یو لین کلیک کا هیلپ ته تاسو کته ته کمانډ یا دی ته بس ډایرکټ وځه ور پسې مخ کې صحیح شو هیلپ ته ضرورت نشته ری اوس که اوس وګوره انټرفیس ماته پته نشته چې څه وکم کوشن مارک تا ته وچ په کوم انټرفیس لګ انټرفیس پاسې ته نت بلکې په سیریل لګو مزه انټرفیس سیریل 0/0 آی پی ایکسس ګروپ سو دا دا کوم ورک سو چاریس 140 او دا اوټ صحیح شو دا انټر کا وستا دا دا پی سی چې کوم دی کوم پی سی مکمل دا نت ورک دا سټی پی پی سرور سره کمیونیکیشن نشي کولای صحیح ہے ہول نیٹ ورک میں تم ڈالیں گے ایف ٹی پی بلاک کا دم صرف ایف ٹی پی دے کنا کل لیٹس از ایف ٹی پی تا تا بلاک ما ول لازم ایف ٹی پی سے ایکسس کو ایف ٹی پی دے پاگورا 20.0.0.20 دے کنا سے یوزر نیم پڑھی کی ایف سوری ایف ایف ٹی پی 20.0.0.20 یوزر نیم اس آئی ایس سی او زه لاګین شوم کنه ٹی ایف ٹی پی سرور هم بلاک کولای شي بس کته کله دا ایکسس کین ته ته بچو کوم د ان پرویلیج مسله درکې مطلب تاسو اختیارات نشه چې ته دا ایکسس کی هم د سټ ایف ٹی پی ایف ٹی پی هم بلاک کولای شي صحیح شو مخکې راځو مخکې ګورو چې سکی یور باندې ایکسټ ایکسس لیس 180 تر ډبل ایکسس لیس هم کریټ کولای شي ڈینای سټ ڈینای کا یو ڈی پی او سپ فرام ته بلاک کولای شي آئی سی ایم پی جی آر ای فی الحال بدے ہوں گا ای ایچ آر پی تو بلاک کولے شی بدے کہ چکم سارے کار دی آئی پی بلاک کولے شی او اس پی ایف ٹی سی پی او یو ڈی پی پر ٹی سی پی کے مجھ سے مختلف پورٹ سی کزر ٹی سی پی آگا کما اینی بلکہ ہوسٹ پر کم ہوسٹ 10.0.0 ڈاٹ جو خود تا جائیو نیٹورک اپلائی کم تا مختلف نیٹورک اپلائی کولے شی دا اسو گوار ته مکمل یو پیکټ سم بلاک کولای شي چې دا پیکټ ته رینج ما کولای شي ته بس مختلف دی کو سره کدا ای کیو موږ دا لپاره لګا ای کیو مطلب چې ایکویلنٹ شي چې دای د سره برابر وي خی ایکویلیټی ته ویل شي صحیح مطلب ای کیو از پورټ نمبر 53 کما مطلب دا ویډی نس ډیفینیشن یو زړه لیکل سی لیکل دی مې ټول پیکټ نات او مې بل خپل ګوره ای کیو مطلب سی لیکل دی ای کیو ته پورټ نمبر 53 کړلو مطلب ته سټی نس مکمل بلاک یا بدا ته الو کی باقی به حاصل دی نه کلیر دا خو آی تھنک دی کې به نو سپاتې نه کسه شته کسه ذهن کې ستا پوښتنه ته پوښتنه کا جی وای او فور دین اب ان شاء الله نیکسٹ لیکچر لیکچر کې موږ ډسکشن کوو په نیم بیس اے سی ایل باندې کلیر دا خو سیم کوو سره دا کیس تھینک یو فار واچنګ